الله غزات ته چې مونږ یې نه لیدی شو په دنیا کې او نه په دنیا کې مونږ د الله خبرې اورېدی شو. زمونږ په سترګو کې او زمونږ په وجود کې هغه طاقت نشته کم طاقت چې د الله د لیدو دی یا د الله د خبرو د اورېدو دا طاقت نشته. بعضې څیز کې الله طاقت کم پیدا کړي. په دنیا کې تاسو ګورئ زمونږ هم سترګې دي د پیشو هم سترګې دي د هغه د سترګو نظر په تیاره کې هم لګي د لرې ځای نه خپل ښکار صحیح کوي زمونږ په تیاره کې نه لې. زمونږ هم غوږ دی او ډېر حیوانات دي د هغې غوږونه دي. دا د حیواناتو کتابونو لیکلي دي حیات الحیوان چې کونې چې دي کونې دا په دې څاروو کې کېږي د دې غوږ دومره تیز دی د دې کونې د غوږ د اواز چې په حیواناتو کې دومره تیز د غوږ اورېدل د بل شي نشته. دا د پوزې راښکل میږي ته وګوره لرې ځای کې یو شی کېده مونږ ته پته نه لګي او میږي ته پته لګي چې دلته یو شی پروت دی د هغه د پوزې دا سوم دا بوی دا د نورو حیواناتو نه زیات. په انسانانو کې بیا د بعض انسان د سترګو نظر کم دی د بعضو زیات. په ځوانۍ کې وګورم دقه سترګې دي ستا لرې د اسمان په غاړه کې خلک پې سپومې صحیح کوي او میاشت پې ویني او د بعض انسان د سترګو نظر دومره چې داسې نږدې وه د څوک تېرېږي نو ویني او چې لږ لرې شي بیا نه. دا د دې وجود طاقتونه دي. دقسې زمونږ په سترګو کې یا زمونږ په غوږ کې په دغه دنیا کې چې دا کومه دنیا ده هغه طاقت نشته کم باندې چې مونږ الله وینو یا د الله خبرې وو. حضرت موسی علیه السلام کوه تور ته لاړ او د دې کوه تور د تلو نه مخکې لاول کوه تور ته لاړ ما هغه ځای لیدلی دی چې کوم ځای کې موسی علیه السلام د الله سره هغه خپله رازداري کړې ده او الله کتاب ورکړی. کوه تور ډېر لرې دی د موجوده مصر چې کم ښار دی او قاهره ورته وایي د هغې نه تقریبا کم از کم شپږ اووه ګنټې ښه د تیزې سورلی مزل دی ورته. حکومت ښه پوخ روډ ورته جوړ کړی دی ځکه د مصر حکومت ټول هم په دې سیلانیانو سیاحینو چلیږي او دا روډ د بحر قلزم په غاړه تیر شوی دی. کم مشهور چې بحر قلزم د سمندر کما شوه به ورته ووایو دغه بحر قلزم چې موسی علیه السلام پرې پورې وتی او فرعون سره د خپل لښکر پکې هلاک شوی دا روډ بلکل د هغې په غاړه تیر شوی او دا بحر قلزم یو چوه ده خو داسې چوه نه ده کم از کم زمونږ د تورنګزو نه تر د چارسدې پورې دونه پلن دی دغه دی. یو خواته وادي سینا ورته وایي وادي تیه ورته زمونږ کتابونه وایي او بل طرف ته د مصر آبادي ده باقاعده هغې طرف ته چې ودرېږي نو د مصر آبادي د هغې لیټونه به راته ښکاري داسې آبادي نه ښکاري. دا روډ دقلته کې نیغ تیر شوی دی خو دې وادي سینا کې وادي تیه کې اوس هم آبادي نشته. ځای په ځای پکې خلکو داسې وړې کیارې جوړې کړې داسې یو کنال دوه کناله پټي بوټي موټي پکې کرلي نور پکې آبادي نشته. دا سرکاري خلک ځای په ځای د هغوی چوکۍ دي پکې او تاڼې دي پکې ولې چې دا سیلیانیانو ته څوک غږ ونه کړي د هغوی ډېر زیات خیال ساتي. مونږ چې کله تو که نه مونږ فلینکوچ کې لاړو حالانکې مونږ څلور کسه وو زه هم انیس احمد و ادما د ماما زوی و را سره ریدار شاه او یو بل یو کس و خو مونږ فلینکوچ په دې ونیوو چې مزل ډېر و ما وی یاره پر موټر کې تل ګران دي که سړی زه پکې لږ په دې سیټ سمله تلو ډېر مزل مو یو ځای کې ودرېدو ستړي شو دغه دریاب په غاړه دریاب سره روډ نږدې تر یو خوا غرونه دي یو دشتې دي او
دریاب دی نو چې ودرېد نو پولیس ګاډي را پسې شاته ولاړو. ما چې خدای دا پولیس والا دلته څه کوي؟ چې دا ډرایور نه مو تپوس وکړو، ما ته وایي دا خو مونږ پسې هغه د مصر نه کله یو ګاډي بدلېږي بل پولیس والا ګاډي شي، کله هغه بدل شي بل، تاسو ته خیال نه دی؟ مې نه وي زه ورته په شیه کې ګورم، ما ته پته ده مې دا ولې را روان دي موږ پسې؟ وایي دا د دې سیاحینو دې حفاظت کوي چې دوی ته څوک نقصان ونه رسوي، ځکه ټول سیسټم د هغې په دې سیاحت باندې روان دی. مونږ چې لاړو کوهي تور ته ورسېدو او بره بیا د شپې مزل دی، داسې وړه خبره نه ده. او سم دی زه حیران شوم چې د پیغمبرانو د الله د دین دپاره څومره خوارۍ کړي. بلکل د لاندې د روډ نه چې کوم دی روډ تېر شوی دی د هارون علیه السلام خبر دی، وړه غوندې غونډی د هغې د پاسه د هارون علیه السلام قبر دی او کچه قبر یې دی او کچه دیوالونه ترې تاو دي. مونږ ورلو د هارون علیه السلام قبر له هلته د مصر حکومت باقاعده بورډ پې لګولی دی، مقامو سیدنا هارون النبی علیه السلام. مقام ابوی لکه مونږ وایو مقبره، مونږ وایو د چا اخیري ارامګاه قبر مونږ وایو هغې مقام لیکي. بیا د هغه ځای نه مونږ لاړو هغه ځای ته مو ورلو چې کوم ځای کې حضرت موسی علیه السلام له الله پیغمبري ورکړې. د دغه ځای نه چې دا کوم ځای کې روډ دی د دې نه لږه فاصله باندې دی، بره اوچت دی. مونږ خو ګاډي کې ورلو او اتفاقا دا چې مونږ څنګه ورلو دا د خالي ورځ وه. نو مونږ ته هغه خلکو وویل چې تاسو خو مسلمانان یا نن ستاسو اجازت نشته، نن د یهودیانو د عبادت دی، دلته یهودیان عبادت کوي دا ویل، او سبا بیا چوټي ده د ګل پر ورځ به تاسو راځئ. ما یې د خدای بنده مو خو نهې چهارشنبې ته واپس روان یو، دا خو شپږ اووه ګنټې مزل مونږ کوو، بیا به زه بس قانون دا دی چې نه. یو بوډا بابا و هغه راته وایي داسې کار وکړئ، دا یو وفد دی د ترکیان دي پکې او چاینا والا دي، دوی ته حکومت اجازت ورکړی دی، پرمیشن دی، دوی سره اجازت نامه ده، دوی دننه کوي اوس لږ ساعت پس. نو تاسو د دې په دې میاشت کې ور دننه شئ، غږ مه کوئ که څوک در پسې اواز کوي که نه چې شاته ونه ګورئ، خو چې یو ځل په دروازه دننه شوې بیا رایستل نشته. ما یې ډېره ښه ولاړو ډېر ساعت تېر شو، دې کې هغه ترکیانو هغه چین والو هغه خلکو هغې ته ویې راځئ، به د هغوی خو تقریبا کم از کم یو 50-60 کسان به د هغې په دې میاشت کې مونږ هم وردن شو. غلی تلو بش مخې ته م کتل شاته م کتل چې په دروازه ننوتو هغه یو بل ته اواز وکړو دا خو پکې پردي دي دا څو کسان، بل ته اواز وکړه څوک پردي، خو چې ته هغوی پردي او خپل وی نو بیا مونږ وردننه شو. یاره تاسو په خدای یقین وکړئ د مارو دننه چې مونږ ورلو هغوی خو خیر فرضي د موسی علیه السلام تصویرونه هم جوړ کړي وو، د هارون علیه السلام تصویرونه هم جوړ کړي وو. یو کوي د هغوی سوچ دا دی چې دا هغه کوي دی چې موسی علیه السلام دلته وبس کړي دي، زموږ په کتابونو کې ذکر نشته. او 3 عبادت خانې، یو د یهودیانو عبادت خانه و، د هغې نه بره د عیسایانو عبادت خانه و، او د هغې د پاسه د مسلمانانو جومات. د خالی پر ورځ یهودیان راځي دلته خپل عبادت کوي، او د اتوار پر ورځ عیسایان راځي د هغوی چرک د ګرجه د خپل عبادت کوي، او دا باقي ورځې 15 ورځې دا د مسلمانانو د هغوی راځي. بیا مونږ ورلو هغه ځای ته چې کوم ځای کې موسی علیه السلام سره الله خبرې کړې. د پیغمبر یو طاقت شته، هغې خبرې اوري د الله وحی دا پیغمبر ته وحی کېږي. چې کله موسی علیه السلام دغه ځای له ورغی د سره خو بیبي وه، هغې ته ماشوم د کېدو تکلیف شروع شو. نو موسی علیه السلام مخامخ اور ولیده، نو بیبي ته وایي ته دلته کښېنه زه ورځم او د اور سره به یا څوک وي چې زه راولم چې ستا د ماشوم د پیدایش خدمت وکړي، او یا به دله څه اور مور راوړم، ځکه چې ماشوم کم وخت پیدا کېږي دغه وخت کې مور ته د ګرمایش ضرورت. بیبي دلته پرېښوده ورغې، او چې څنګه ورغې نو دا اور نو دته اور ښکارېده، یو اونه ده او په هغه اونه کې اور بلیږي، شنه اونه کې. موسی علیه السلام څه لرګي او څه شوړه راواغېشته، هغې ته یې ونیوه، هېڅوک په شته نه،
او په دې اور په دې اونه اور بلیږي نو زه به ته دا شغله دا جارو یا دا چې کومه دغه مې راغښتې ده دا شوله دا به ته بله کوه نو ځان سره به یوسم نو چې دی هغه شوله ورنږدې کوي اتې بره کېږي چې دی هغه شوله ورنږدې کوي نو هغه ته بره کېږي حقین آواز شو چې موسی انی انا الله زه خدای فاخلعن علیک انک بالوادي المقدس طوا ته په وادي طوا د دې نوم د هغې کې ولاړې او در المقدس پاک ځای دی دا څپلی دی بس انی انا ربک زه ستا رب یم فاخلعن علیک اطفی شو دغه ځای کې دغلته موسی علیه السلام ته پیغمبري میلاو شو زه حیران یم چې اور بلیږي نه لوګي شته نه تو شته اور نورو یو جلکو نه ایرې شته نه کونه سوځي څلور نیم زره کاله په هغه اونه تېر شوي دي په خدای یقین چې اوس هم هغه اونه هغه ځای ولاړ مونږ په خپله معنی سخمت دی بچې چې دا کوم آیتونه د دې په حق کې حضور پاک ته الله نازل کړي دا لږ په خوشته اواز ما ته تلاوت کړه چې دلته یې ووایه هغه خلک نه پوهېدل هغه غریبانانو ته خو پته نه وه نو هغې ته ما ټول تفصیلات وی هغه هم خوشحاله شو بیا هغه تورات کم ځای نازل دی هغې وی چې هغه خو بره د غر په سر نازل بره جومات دی او غار دی چې کم ځای تورات نازل دی ما هلته ځو وی هلته اوس نه شی دی هلته به ماسخوتن لس نیمې بجې روانېږي ځکه چې ډېره سخته ګرمي ده په لار او بیا عجیبه داره دغه وخت ګرمي وه څوک یې نه پرېښودل او د شپې دومره یخني وه چې مونږ ته وی تاسو په دې جامو کې نه شئ ختې تاسو ځان له کمبلې ځان له شړی پیدا کې او دیم راته و چې د شپې باران کېږي هره شپه دلته باران نری باران کېږي خو یریږې به نه سخت باران نه دی د شیبو د کلقه خبره بني او بل مونږ وی رسو بسیر وی مونږ به درته سړی درکو اب هم بره بود ګایډ چې ورته وایي رهنما د هغه پیسې جمع لاړ ولته یو جومات و هغه جومات کې هم وخت تېر کړو د شپې 10 بجې راغی 7 کیلومیټره مزل و د ویښ نه بره سر ته مونږ وختو زما خو په ځان یقین نو چې زه به وخېږم کل مې په ځان یقین نو ځکه د کیلومیټر په دې مخامخ لاره نه شو مدې نو مې دا 7 کیلومیټره به څوک خېږي خو په خدای یقین وکړې د الله طاقت و بس دوه کمیسه مې ټولې 2 جوړې یخني وه یو څادر مې پټکې کړی و یو مې پې د پاسه اچولی یو مې ته لاندې اچولی و داسې ګړبېدو او واقعي نرۍ ساس کې باران په ټوله نرو ورېده بروخت شپه م پکې تېره کړه سهار مونځ مې وکړ هغه ځای چې کوم ځای تورات نازل دی د جومات لاندې غار دی په خدای یقین وکړه چې هغې کې د سګرټو دا نیمې کوکې پرتې یعنې زحمت لا ورکوز شو ویې وروږه دا ځای را صفا کومه هلته تورات نازل شو تورات خدای نازل کړو 40 ورځې حضرت موسی علیه السلام په هغه ځای کې تېرې کړې او چې بیا سار وختي او موږ را کوزېدو نو په لاره هغه جبل دکا چې کوم د موسی علیه السلام ته الله خپل ځان یو جلک کولو ټوکړی شو اپروتو هغه زما مقصد دی دی کې دا دی چې کله موسی علیه السلام سره الله خبرې وکړئ د موسی علیه السلام په زړه کې د الله د لیدو شوق پیدا شد رب ارینی خدایا ما ته ځان وښایه یو معشوق یو محبوب چې تا سره خبرې وکړي خبرې خشتۍ خوږې وي مزېدارې ته وایې چې دا مې اوس ولیدې اوس مې ورسره ملاقات وشو نو چې موسی علیه السلام سره الله خبرې وکړې نو د موسی علیه السلام په زړه کې د الله د لیدو شوق پیدا شو ربي ارینا ما ته به ځان ښیې قال لن تراني ما هرګز نشي لیدی خبرې به مې تورې تاله دا طاقت در کوم چې ته به زما خبرې اورې عام انسان زما خبرې هم نشي اورېدی بعضې خلکو ته الله خپلې خبرې اورولې دي خو الله ورته ډېره اسانتیا پیدا کړې عام سړی زما خبرې هم نشي اورېدی تاله دا طاقت در کوم چې زما خبر اورې ځکه ته پیغمبر یې زما خبرې اورې نو خلکو ته به ورسې لیدل خو دلته سوال نه پیدا کېږي چې ته زما وخې لن تراني نه الله ما ته به ځان ښیي موسی علیه السلام خو
دا ذهن کې و چې د الله کم قدرت طاقت دی دا د بل چا نشته ما له خدای دا طاقت راکولی شي لیکن د الله قانون لن تراني چې موسی علیه السلام ډېر زور ولګو چې ما ته ځان وښیه نو الله وی ولکن انظر الی الجبل فإن استقر مکانه فسوف ترانی وی داسې وکړه دې غر ته زه خپل یو جلک ښیم که غر په ځای ټینګ شو نو بیا تم زما د لیدو طاقت لرلی چې تم ټینګېدی شي او که غر په ځای ټینګ نه شو نو ته به څنګه ټینګ شي زما لیدو غر خو یو طاقت ما ورکړی دی هغه یو پاور دی په ځای ولاړ دی څوک یې لکولی دی شي غر ته یو جلک ځان خیم که ټینګ شو بیا مې تو وینې فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا وخر موسی صعقا چې کله یو جلک الله پاک غر ته وخو غر ټوکړي ټوکړي شو او په موسی علیه السلام دومره هیبت راغی هغه زلزلې سره هغه ټوکړې کېدو سره هغه جلک لیدو سره چې فورا په ځمکه پرېوت بېهوشه پرېوت مونږ چې واپس راتلو نو مونږ ته هغه کس وی دې ته وایي جبل دکا وی ټوکړې ټوکړې پروتو د انسان عمره تیږې د څاروي عمره د اوښ عمره د چیلي عمره د ګډ عمره ټوکړې د بوندا د غرونو یو ډېره لامتناهي سلسله ده نه ختمېدو والا دړې وړې او ټوکړې ټوکړې پروت پیغمبر په دې دنیا کې په دې ځمکه الله نشي لیدلی چې پیغمبر یې نشي لیدلی زه او ته به یې څه ووینو د الله وحی پیغمبر ورته نشو ټینګېدی حضرت عائشہ صدیقه فرمای چې کله به وحی نازله شوه ولقد ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد سخت یخلی به ولکه جنوري او دسمبر سخت یخلی او وحی به په حضور پاک نازله کړه نو چې ما به وکتل او دا وحی به جدا شو نو ان جبینه لیتفسد عرقه د تندي نه به دا خولې لاندې راوړلی سخته یخنۍ کې به د حضور پاک نه خولې به دی چې پیغمبر له خدای غټ طاقت ورکړي او په پیغمبرانو کې د حضور پاک ډېر لوی قوت او طاقت دی او حضرت زید ابن ثابت چا چې به وحی د حضور پاک لیکله هغه وی یو ځل وحی نازله شوه او د حضور پاک دارون زما درون د پاسه پروت وی ما رونلی دونه زور راکه کادت فخذي ان تردوه وی قریب و چې زما د پتونې ټوکړې کړې وې او مات کړې او چې په سورلی به حضور پاک سورو او وحی به نازله شوه نو سورلی به نه شوه ټینګېدې کې به ناسته او رسول الله مبارک نه به خولې بېدو سره سترګې سرې شوې سترګې مبارکې به سرې شوې رنګ به زیال شو رګونه به وپړسېدل او غټې غټې ساګانې به حضور پاک اخیستې دومره سخت زور به حضور پاک له ورکاو الله پاک انسان ته هدایت ورکړي د دقه هدایت لپاره بذات مونږ د خدای د وحی خبرو ته نشو ټینګېدی نه اورېدی شو دویم دا چې د الله لیدې هم نه نو الله د دې لپاره پیغمبران راولېږي پیغمبرانو له خدای پاک دوه قسمه طاقت ورکړی دی ذاتاً پیغمبر کې بشریت پلارې شته مورې شته بچیې شته ډوډۍ خوري بازارونو کې لارو کوڅو کې ګرځي لکه مونږ چې څنګه ګرځو یو بشر کو په بندگانو کې او په بشر کې چې زمونږ کم جنس دی دقه جنس نه حضور پاک پیدا دی یو کامل شخصیت لیکن بل ولا خدای پاک د روح په اعتبار یو نورانیت ورکړی هغه نورانیت چې هغه د عام انسان نشته دا دوه صفت دي نو په دې یو صفت د الله نه راغشتل کوي په دې بل صفت بندگانو له ورکوي کوم چې د حضور پاک نورانی صفت دی لطیف صفت دی په حقه صفت د الله نه راغشتل کوي او چې کوم انسانی صفت دی د حضور پاک او بشری صفت دی نو هغه خو د چا رور دی پیغمبر د چا زوی دی پیغمبر د چا پلار دی د چا خاوند دی نو بیا خو خلکو سره میلان دی میل میلاپ دی نو په هغه حیثیت دی خلکو ته د الله د طرف نه دا وحی ورکوي نو پیغمبر خدای دی له پیدا کړ چې الله نه راولي او مونږ ته راورسو اوس په مونږ په ظاهر کې د چا تابعداري کوو
مونږ خو د خدای لیدلی نه دی، نه مونږ په سترګو کې دا طاقت چې مونږ الله وینو، نه خو مونږ خدای مونږ ته وحی رالیږي چې ګنې بالذات ما تا ته وحی راولیږي. وحی شرعي چې چا ته رالیږي خو پیغمبري، پیغمبران خو محدود دي، هر سړی خو پیغمبر نشي کېدی، او نه د پیغمبر علیه السلام نه پس بل پیغمبر شته او نه راغلی دی او نه به راشي. مونږ به ظاهر کې تابعداري د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، او دا تابعداري د پیغمبر دا د الله تابعداري. ځکه پیغمبر د ځانه په خدای دروغ نشي ویلی، پیغمبر د ګناه نه ټول محفوظ دی او معصوم دی، نه په ماشوموالي کې د پیغمبرانو نه ګناه شوې ده او نه د بالغ کېدو نه پس شوې ده، نه د پیغمبرۍ نه مخکې شوې ده، نه د پیغمبرۍ نه وروسته شوې ده، بلکل معصوم دی. نو دا نشي کېدی چې خبره د پیغمبر خپلی او دا د خدای ده، د ده په ژبه هغه شی راځي چې کوم د الله د طرف نه. دام زه نه ویم، قرآن شریف وایي وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا، چې کوم شرعي خبرې دي نو په هغې کې دی د ځانه خبرې نشي کولی، دا د ده زړه ته الله وحی راولیږي نو هغه خپل امت ته بیان کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع شو. چې څوک د پیغمبر تابعداري کوي دا په حقیقت کې د چا تابعداري شو؟ د الله. او چې پیغمبر درته وایي دا کار مه کوه، دا د الله حکم دی په ژبه د پیغمبر. چې څومره کارونه رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي یا کم کارونه کوي دا ټول د الله د طرف نه دي. نو دا آیت چې ما ولوسته اوس دې کې واوره کې اوس سکون اطمینان او خوشحالي به درته میلو شي. الله څه فرمایي؟ قل اوایا د خپلو امتیانو ته دی ای محبوبه ان کنتم تحبون الله، که تاسو الله سره مینه لرل غواړئ، تاسو دا وایئ چې زمونږ د الله سره ډېره زیاته مینه پیدا شي. هلکه مونږ ټول غواړو چې د الله سره زمونږ مینه پیدا شي. مسلمان چې وي د هغه زړه کې به د خدای مینه ان کنتم تحبون الله، که الله سره مینه لرل غواړئ او الله خپل محبوب ګرځول غواړئ نو فتبعوني، دا نه وایي چې فتبعوه، دا نه وایي چې د خدای تابعداري وکړئ، بلکې څه وایي؟ ورته ووایه فتبعوني چې زما تابعداري وکړئ، د حضور پاک تابعداري وکړئ، چې د پیغمبر تابعداري که خدای سره مینه لرل غواړئ. د خدای د مینې نښه څه ده؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري. فتبعوني، زما تابعداري وکړئ. نو چې د پیغمبر سره تابعداري وکړئ نو دونه به دې مینه مضبوطه شي چې بیا به یوازې ستا مینه نه، بیا به الله په تا مین شي. یحببکم الله، الله به در سره مینه وکړي. ویغفر لکم ذنوبکم، گناه به درته ټوله معاف کړي. والله غفور رحیم، او رب العالمین غفور رحیم دی. الله تعالی برته ټول ګناهونه الله معاف. دینه د رسول الله مبارک تابعداري او څونه د کمال شی شو چې د پیغمبر تابعداري وکړي نو الله به در سره مینه کوي. دا یوه شوه. یغفر لکم ذنوبکم، ګناه هم درته ټوله بخي. او والله غفور رحیم، مزید رحم کرم هم در باندې کوي. د پیغمبر مبارک تابعداري. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته خپل د تابعدارۍ لارې مختلفې ښولي. یو لارې دا ښولې چې خامخا به دې کې زما تابعداري کوي، هغې ته فرض وایي. خامخا به د دې نه ځان ساتئ، هغې ته حرام وایي. د هغې مختلف کیفیت دي. یو دا دی چې یاره خامخاوالې پکې نشته، خو که د پیغمبر تابعداري دې وکړه نو آخرت کې به دله خدای ډېر لوی مقام در، او که دې ونه کړه نو بیا به د قیامت پر ورځ پیغمبر ته ملامت دی. بل هغه دی چې د پیغمبر تابعداري وکړه، خدای به دله ډېر خیر او ډېر برکت درکړي. خیر دی هغې کې درته لږ اجازت درکړی دی. که تابعداري دې ونه کړه نو څه ګناه در باندې نشته، خو فایده پکې شته. زه د هغې مې یو مثال در کوم چې تاسو پې پیش. ډاکټر له چې د لاړ شي، یو سړی د بلډ پریشر مریض وي مثلا، یا د شوګر مریض وي، ډاکټر هغه ته مختلف قسمه
کې دارو لیکي یو دارو ورته هغه لیکي چې دا به خامخا خورې ګورې دا به نه پرېږدی که دا دې پرېښوده به شوګر دې اوچتېږي د زړه اټیک درته کېږي دا دارو به نه پرېږدی دا به ګورې خامخا خورې که غریب یې که مالدار یې نو د هر څنګه خو دا به خورې که دا دې ونه خوړل بلډ پرېشر دې اوچتېږي د سر رګ به دې ښېري یا پالج به والې دا هغه دارو دي دا ډاکټر کې ولیکل لکه سړی چې پرس کوي پرس دا به خامخا کوي بلې درته لیکلي چې ګورې مهرباني وکړه خواږه به بلکل بند دي که خواږه دې وخوړل که نه نو بیا دا دارو فایده نه درکوي شوګر دې اوچتېږي خواږه به دې بند دي غوړ به بلکل نه خورې که دې وخوړل دا دارو فایده نه درکوي بلډ پرېشر دې نور هم اوچتېږي دا داسې ده لکه چې شریعت تا ته وایي دا حرام دي دا دې سات یو بل قسم درته ډاکټر لیکلي هغه وایي دا قسم دارو به خورې که دې پرېښودل مرې نه خو نقصان دې شته دا ورسره وخوره دې سره به د یو پوټې وجود کې طاقت پیدا شي که نه هم خورې پروا نشته خیر دې مرې ته نه کو فایده ورکوي ښه مضبوطه فایده ورکوي یو قسم یې لیکلي درته وایي که دردونه دې وي نو دا ګولۍ خورو که دردونه دې وي نو مه خوره اوس که دا وروستني ته هم نه خورې چې د مړه درد ته به ځان ټینګ کو سله ګولۍ خورو نو ډاکټر پرې نه خفه کېږي خو چې هغه کوم لومبې د بلډ پرېشر دې پرېښود نو ډاکټر خفه کېږي بیا ماله مرض ته خو ما بدنامې ما شرمې که هغه د شوګر دارو دې پرېښودل نو ډاکټر خفه کېږي وروه چې ته دارو نه خورې ما د څه لپاره راځې دا خو ته ما شرمې وایي به چې پلارکي ډاکټر له لاړم دارو یې راته ولیکل او زه ورسره ښه نه شو دقسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ځینې څیزونه چې موږ ته راکړي دي هغه د فردو په مرتبه کې دي خامخا به کوي لکه د بلډ پرېشر ګولۍ چې خامخا ځینې هغه دي چې خامخا به ترې ځان ساتې که نه ساتې ظالمه مرې لکه چینونه چې ځان ساتې هغه د حرامو مرتبه دغه ځینې هغه دي چې هغې ته سنت وایي سنت مؤکده ورته وایي مضبوط سنت چې رسول الله مبارک په زندګۍ کې ټول عمر کړي دي یو کرت نیمې پرېښې دي دا هغه دی لکه ډاکټر چې تا ته طاقت دارو لیکي چې دا ورسره خوراک ونې که دا ورسره نه خورې یوازې د شوګر او د بلډ پرېشر په ګولو کار نه کېږي ما در باندې بلا څیزونه بند کړئ چې طاقت تلي بلوت به ګورې مړې دا داسې ده لکه سنت مؤکده چې دي او یو هغه دي چې هغه دردونو ګولۍ درته ولیکي چې ستا خوښه ده که درد ته درد ټینګولی شي نو بس بیا مه خوره او که نه شي ټینګولی وخوره که هم ده خورې نو ډاکټر درته داسې نه وایي چې دا دې ولې نه دي خوړلی لکه مونږ ته چې الله او رسول مستحب ښودلي فضل ورته فضایل ورته ویلی کېږي خو زما وروڼو صحابو په دې عمل کړی دی په دې ټول په هره درجه کې په عمل کړی فرض پې خامخا کړي دي هغې کې خو دویمه خبره نشته سنت مؤکده خو یې خامخا کړي دي هغې کې خو دویمه خبره نشته لیکن چې کوم مستحب دي چې هغې کې صحابو ته اختیار ستا خوښه ده کې او کې نه کې اس ملامتیا در باندې نشته که ته نه کې په خدای قسم صحابو عقب کړي الله کمال ته رسول زه به د هغې تاسو له یو څو مثالونه درکړم چې تاسو پرې پېښ حضور پاک په مکه شریفه کې بیت الله ته ننوت چې کله رسول الله مبارک د مکې نه هجرت کا او د مکې نه تو بیت الله شریف کې دننه کومه کوټه ده او خلک د هغې نه طواف کوي دا خو ډېره مبارکه کوټه ده ډېره برکتي کوټه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله تکن دا د پیغمبر تلل عجیبه کیفیت د شپې نه ورغې یو کس دی د هغه نوم عثمان ابن طلحه هغه له ورغې وی عثمان دروازې ورته ولرو یو خبره ته کوم او یا داسې حضور پاک جوړغونې شو وایي زه روان یم دا وطن پرېږدم دا قوم زما ما نه پرېږدي دلته اوس تا له راغلې منو ته مهرباني وکړه دا بیت الله راته کوله وکړه دننه ورننوتم یو 2 رکعته مونځ پکې کړ هېڅ پته نشته چې بیا به زه دې وطن ته راشم او که بیا به رانشم هغه نار کور ته ننوته او چابي راواغېسته د بیت الله چابي یې غسله او بار روت د حضور پاک تمه پیدا شو چې که خیر شپه ده څوک نشته او دې به لاړ شي ما ته به دروازه کولو کې زه پکې 2 رکعته مونځ چې بار څنګه روت نو پیغمبر مبارک یې چابي دغسې وړکولی وی دا چابي دا د ما سره
او اختیارم زما دی چې د هر چاته کولاوم نو ما ته باندې څوک سوال نشي کول لیکن نه درته کولاوم نه چابي سرک جواب یې دا خپل کار بس رسول الله مبارک په اختیار ستا دی زه خو درته رالم زه خو تا ته سوال کوم یو منت ته کوم چې ما ته کولاو دا زما وطن دی زما ملک دی او زم پته مې نشته چې بیا به راشم که نه نو دغه یو ارمان مې دی تا ته زما یو سوال نه درکړو دا چابي م را سره د اختیار م زما دی ما نه څوک تپوس هم نشي کولی که درته کولاو او نه کولاو په دقې وخت کې الله حضور پاک ته یو وحی راوړی والذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معه وحی راړ او عثمان ته عثمانه و یو وخت به راشي یو وخت زه به راته دقسې اشاره کومه چې چابي راوړو په منډه به یې راوړي یو وخت به راشي هغو پورې ملنډه وکړه ټوکې وکړې اوس ته ځای نشته په مکه کې منتونه کې او دونه ګټې دعوې کې زه ویه به هغه وخت به خدای راوړي اقا وخت خدای راوسته اته کاله پس مکه شریفه فتح شو او چې فتح شوه نو رسول الله مبارک وفرمایل ورشه عثمان راونیه ورته چابي راوړه عثمان راغی او چابي دقسې حضور پاک ورته اشاره وکړه عثمان چې زما هجرت کو ما درته څه ویل یاد دی نی دا هغه وخت ما پورې ټوکې وکړې راوباسه اوس چابي ته واغېسته لاس یې رپېدل وایي هغه وخت زما وجود رپېدو ستا لاس رپېږي راکه چابي ته واغېسته او بیت الله شریف ته دننه او لاول نه ورته صحابو ته وی دننه را صفا کې دننه پکې بلا بوتانو د ابراهیم علیه السلام بوت یې پکې جوړ کړی د اسماعیل علیه السلام بوت یې پکې جوړ کړی د ځان یې بوتان جوړ کړي هغه ارشد را صفا کړل وی د الله رسول د بوتانو نه بیت الله را پاک کړه نو حضور پاک ورننوت چې ورننوت په کومه دروازه باندې وردننه شو نو مخامخ لار نو مخامخ دیوال سره د دواړو جهانو مبارک سردار 2 رکعاته نفل وکړل حضور پاک خو ډېر زیات هوښیار و 4 یې کولی شو 10 یې کولی شو 6 یې کولی شو لیکن پیغمبر مبارک صرف او صرف 2 رکعاته وکړه دیکھې دا حکمت و چې که زه ډېر وکړم نو سبا به امت هم ډېر کوي او هر سړی ډېر نشي کولی بس چې صرف 2 کم که سبا څوک وردننه شو ابه وایي چې حضور پاک 2 کړي دي راشه تم 2 رکعاته حضرت عبدالله ابن عمر اسرونو دلته تاسو دا ووایئ چې بیت الله کې دننه 2 رکعاته مونځ دا حضور پاک کړی دی خو حکم یې نه دی کړی چې تاسو راشئ په بیت الله کې 2 رکعاته دننه مونځ وکړئ بلکې عایشې صدیقې حضور پاک ته وایي چې د الله رسوله ما بیت الله ته وردننه کړه چې دم پکې مونځ وکړم بلکل یې دننه کولی شوه لیکن پیغمبر مبارک په وروستو خپلو امتیانو ښځو تکلیف نه راوسته که عایشه دننه شي نو بیا به وروستو ښځې وایي چې موږ دې دننه شو که نه نه خو وړه کوټه ده هم به پکې سړي منځونه کوي هم به ښځه منځونه کوي نو عایشې د مټه ونیوه فتویم ته یې راوسته وایي عایشې دلته 2 رکعاته مونځ وکړه دا بیت الله دا د بیت الله صد د حتمیم سیسا د بیت الله اوس ګوره د مارونو 2 رکعاته مونځ په بیت الله کې وکړه که یو سړی وایي چې یاره د بیت الله ته ننوځم او خدای وله طاقت ورکړه نو 2 رکعاته مونځ په بیت الله کې وکړي دا مستحب شو دې ته مستحب وایي لیکن عبدالله ابن عمر چې څنګه حضور پاک راووته بلال ورپسې و حضرت عبدالله ابن عمر وردننه شو نو بلال ته وی بلاله وی پیغمبر مبارک کوم ځای مونځ کړی دی وی د دې مخامخ دوستانو په میاس کې دقه ځای کړی دی هلته لاړو حضرت عبدالله ابن عمر په هغه ځای کې مونځ وکړه چې کوم ځای کې حضور پاک مونځ کړی دا اوس هغه مینه او محبت د حضور پاک دی که هر ځای کې کو نو سنت پیدا کېدل لیکن کم ځای وکړه رسول الله مبارک دا نه ویني چې دا ما کم ځای وکړه دلته مونځ کوو لیکن هغه وی راشي چې پیغمبر کم ځای کې مونځ کړی دی هغه ځای کې کوم دې ته مینه وایي دې ته محبت وایي او چې د مکې مدینې په لاره بچتم عبدالله ابن عمر ته هغه ځای کې به آرام کو چې کم دی به حضور پاک آرام کړی
او په هغه ځای کې به منځ کو چې کوم دی د دواړو جهانو سردار منځ کړی حالانکې که هغه ځای منځونه کې بل ځای مو کې نو پروا نشته او که هغه ځای خوبونه کې چې کوم دی حضور پاک کړی دی بل ځای وکې نو هم پروا نشته لیکن دا د رسول الله مبارک سره عشق او دا د پیغمبر مبارک سره مینه او محبت. اوس بله وره د حدیبیې په مقام کې د کافرانو د طرف نه عروه ابن مسعود ثقفي راغی او مذاکرات دی د رسول الله مبارک سره دا واس کمال ته به زمارونو الله رسي د پیغمبر مبارک سره د زړه مینه وساتئ کمال ته به الله رسي د پیغمبر طریقې ته سپکو نه ګورئ دا به نه وي چې مړه دا پکې زیاتي شی دی که دې وکړه او که دې ونه کړه مړه دا مستحب پکې چا راوستلي دا مولیانو پکې د ځانه قیسې زیاتې کړې دي دا که دې ووې نو پته ولګېده چې ستا د رسول الله سره مینه محبت نشته زما قسم په خدای صحابه چې به په لاره تلل او پیغمبر به قدم اوچتو دی به کوشش کو چې د خپه په حقه ځای کړدم چې کوم دی د رسول الله مبارک خپه پې لګېدل مینه دې ته وایي عروه ابن مسعود ثقفي راغی او د مکه مکې د کافرانو د طرف نه حضور پاک سره مذاکرات کول چې مذاکرات کول نو دا خلک د یو بل اسم زنه نیسي که ستاسو خیال یو مینه څوکۍ نو ګیرې له وله ګوتې یوسي نو هغه لاس راوړه او دلته کې د حضور پاک په دې ګیره باندې راښکه زنه د پیغمبر نیوه ګیره مبارکې نیوه یقین په خدای که عبدالله بن مسعود تورو چته کړه او د تورې په سټۍ د هغه لاس وی اخر یدکه لرې که لاس دا د کافر لاس دا پلیت لاس د ما د پیغمبر په ګیره راکاږي برداشت یې نه شو کولی دې ته مینه وه او چې بیا د عروه ابن مسعود ثقفي لاړ د مکې کافرانو ته وي مهرباني وکړئ جوړه ورسره یو نماینده ولېږئ مذاکرات ورسره وکړئ جوړه ورسره وکړئ د پیغمبر سره جنگ ورسره نشئ کولی ولې وی په خدای قسم چې ده به خبرې کولې که حضور پاک یادی نو صحابه به سرونه ښکته کړي دې ملګرو هغه ته نیغ نیغ کتي نه شو دونه قدر یې کو وی قسم په خدای قسم درته خورم چې اودس یې کو زما په مخ کې د اودس په اوبو یې ملګرو جګلې کولې او بله وخت وی قسم په خدای چې پیغمبر مبارک د خولې نه لالې توکلې ما ولیده چې لاره په ځمکه نه ده پروتې صحابو به په خپل لاس کې نیوه په مخ به یې راکړه دې قوم سره جنګ نشئ کولی دا قوم د بزان ټوکړي ټوکړيږي خو د پیغمبر ته به تاسو دومره ورنږدې نشئ دې ته صحابه وایي اوس د پیغمبر مبارک لاله په لاس کې نیول او په مخ راښکل او په خپل وجود راښکل دا کمال محبت ته حضور پاک سره دې نه زیاته مینه کېدی نشي او د پیغمبر د اودس اوبه په ځان یو مقام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینا کې ناست دی او اودس یې وکړو هغه اوبې په لوټه کې واپس د خولې مبارکې نه وغورځولې توی کړې او صحابو ته وی دا واخلې په ځان باندې ومږېده اوبه هغې وڅکلې هغه اوبه د حضور پاک او حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین د مسلمانانو مور شاته د پردې نه پاتې وه هغې ورته وې صحابو ته زه خو ستاسو مور مال هم پکې لږې پرېږدئ زما د په خدای قسم کې د حضور پاک خوله صحابه محفوظ کړی حضرت ام سلیم وی ام سلیم وی ما کره حضور پاک کودو گرمی وا خوله ته وبېده په دې تندي مبارکې خوله راله ما یو شیشه راواغېشته هغه مې خولې ته دقسې ونیوه چې د خولې مبارکې د اساس کې په دې شیشه کې را پرېوځي وی هغه شیشه د حضور پاک سره وجنګېده راویښ شو ما ته ام سلیم څه کې مې د الله رسول ستا دا خوله دې ته مې دا شیشه ونیوه چې دا په دې کې را پرېږدي وی راکړه ور انکار یې ونه کړه چې دا څه کې په تندي مبارک یې ګوته کېښوده غونډه خولې په هغه بوتل کې را توی کړله ما ته وی وال په خدای قسم ام سلیم وی ام سلیم
هغه خوله د حضور پاک مې ځان سره محفوظه کړه. اوس واوره وی چې چته به په مدینه کې څوک نا جوړو نو ماله به اوبه راوړې ما به پکې هغه بوتل کېښود چې کوم کې خوله پرته ده هغه خوله نه هغه بوتل مریض بوس که خدای به ولې شفا ورکړو. او چې چته خادي واده به وه نو ما به د هغې نه لږه غوندې ګوته پکې دننه کړه هغه خوله کې نو په ځان به مې ومږله نو چې واده به لا لاړم نو ما ته به خلکو مسلیب دا خوشبو دې کم دی لګولی دا څنګه خوشبو ده داسې خوشبو خو غټ غټ بادشاهان او د بادشاهانو ښځې نه لګي کومې چې تا لګولې ده ما به غږ نه کو خو ما به پړه کې وی چې دا هغه خوشبو ده چې ما د دواړو جهانو د مبارک سردار خوله راغشتې او په جامه مې مږلې دې ته مینه وه دغه پیغمبر چې زما او ستاسو د هدایت لپاره الله نازل کړی دی رښتیا ووایه رښتیا که حضور پاک په دنیا کې نه وي نه به ستا ایمان و نه به د اسلام و نه به د مونځ و نه به د روژه و هېڅ په دې دا خو رسول الله مبارک د موږ خدای لیدې نه دی دا قرآن د الله نه چا راواغېسته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بیا د قرآن تشریح مونږ ته چا کړې ده حضور پاک کړی ده او دا تشریحات چې بیا مونږ ته را رسېدلي دي نو دا څه منګړت نه دي ګوره ډېر خلک وایي دا حدیث منګړت دي دا نن یو لویه فتنه راوتلې ده مارونو یو غټه فتنه د منافقینو په شکل کې ده منافق خو پېژنې ته منافق چاته وایي خو د خلکو مخکې کلیمه به وایي عبدالله ابن ابی منافق الاول دا وپېژن دې ته مونږ منافق وایي مونږ یې د حضور پاک پسې شاته کوو دا نه چې یو سړی مونځ کوي دا د منافق نه مونځ به د حضور پاک پسې شاته صحابو په شان ګیرې صحابو په شان جامې هم اغوستې او جهاد څونه ګران کار دی د رسول الله مبارک سره جهاد لم تللی دی لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل هذا په حق نازل جهاد ته پیغمبر سره تللی او مشوره چې که رسول الله مبارک به صحابو سره مشوره کوله د احد چې کم مشاورتي کمیټي و پیغمبر مشوره کوله قسم دې دا پکې نه او اعتماد په حضور پاک سونه اعتماد یې دا چې مړ کېدنو وصیت یې وکړي زما جنازه په محمد مصطفی کو او اعتماد یې سونه وایي ماله به د پیغمبر علیه السلام کمیس راوړی ما ته به هغه اچوي اوس به ته وایې چې ګوره تا خو هلکه سوچه مسلمانو نه سوچه مسلمان نو دړنی پیغمبر نو منل چې کله به داسې خبر راغله په خبرو کې نو بیا به یو تک د حضور پاک خلاف چلا چې کله به داسې څوک پیښ شو چې دته به پته ولګیا چې دا سړی دا خو مسلمان نه دی بیا به د پیغمبر خلاف کو دلنی رسول الله مبارک نو منلی دړنه قرآن ورته منافق ویلی دی قرآن شریف دا به نه وایي چې د دې سړي غټه ګیره ده دا به نه وایي چې د غټ پټکی دی دا به نه وایي چې دی خو مخکې مونځ هم کوي لیکن کم انسان دا یاد وساتئ چې د دې خپل مونځ او دستره سره او د هر څه سره د رسول الله مبارک د دین مخالفت کوي د پیغمبر حدیثو ته سپک نظر کوي د رسول الله مبارک وینا ته په سپکاوي ګوري په سپک نظر کوي دا اپا شی دی چې کوم عبدالله ابن ابی منافق و دا د هغه بچ دا نن په دنیا کې شته دا هغې وخت نه راروان دي د رسول الله مبارک زمانې نه راروان تر اوسه پورې اوس هم ډېر خلک شته چې د پیغمبر سنتو ته سپک ګوري سپک او اکثر په دې بار بلک کې ناست دي ګیرې خریلې دي تایانې چولې دي او په دې سوشل میډیا نن د دې کشر کل عقیده بربادوي او خرابوي او داسې خبرې به تا ته کوي زمونږ خلک خو چې د عقل په بنیاد ورته سوی دا خلک د هغوی مني داسې خبرې به تا ته کوي چې ته به لکه دا خو ټیک وي مړه دا مولیان خو تاسو هسې په جنجال کې اچولې او بس څلور فرض دي د مازدیګر که نه دې سنتو ته پکې چا راوستي دا سنت منت پکې نشته داسې مولیانو د دا نه رېز ملا لیونی ځان کړی داسې خبرې به درته کوي دا نفلي روجې مړه په ګیرو کې جنت نشته وایي اورې به تاسو ګیره کې جنت نه کمیرات مالا پټ کوته یقین کوله یو کس ته مې اورېدل یو کس ته خو زه دا څیزونه نه خورم
یو کس ته مې اورېدل مړی وي پټکې یادې پټکې وي ګډوري په سر کې نورې دی وي پټکي ته وي ګډوري تم دین وي الله او دا لا مې اورېدلي دي ښه دا هم وره تسبیح په تسبیح خلک څه کوي ذکر پې کوي الله پې یادوي په خدای قسم په جومات کې ناست یم دلته راتلم په جومات کې د یو سړي نه مې واورېدل د بل چا نه حکایت که د یو قابل سړي نه حکایت کو وی په مځې کې سپیا کې چو په کوم سیس چې ته الله یادوي هغې ته څه وایي سپیا هغه ته هم خلک خاندي او دا هم واوره ما زما په مخ کې یو سړي دا خبره کړې ده یو بل مولا ولا بیا رټ ما ولې جواب ورکړ خو یو بل په زمانه مخکې شو مړه وی په جارو کې جنت نشته ګیرې ته یې لاس کړی وی جارو کې جنت بس دا ګوره دا پرېږده اوس د ګیره یو سړی خرئ وي زه ګناه کوم ده ورته کافر نه ده مسلمان ګیر خریز ده خو مونږ کافر نه وایو ګیر خریز ده خو مونږ مسلمان دی دا به یو ګناه کوي خو مونږ خو مسلمان ورته وایو لیکن چې سپکاوي د ګیرې وکړي دا څه شی پټکې د یو سړي نه پروا نشته پټکي د ډېرو خلکو دي تاسو کې چا هم نشته زه هم کله پټکې نه پسرو هېڅ خبره نه ده نه څه فرض دی او نه څه واجب دی یو مستحب یو سنت امر دی لیکن چې ته د پیغمبر جامې ته سپک ګورې دا سپکوالی څه شی کوو یو ګناه کول دی وایي زه ګناه کوم ټیک شوه زه ګناه کوم زه ګیره خریم زه ګناه کوم ما ته ملا صاحب دا وکړه چې خدای پاک توفیق راکړي ټیک شو خلک کوي دا ګناهونه دی پټکې په سر دې نم که نو څه خبره نشته جامې دې اوږدې وانم شولې نو څه خبره نشته مونږ یې ټول منو خو یو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومه طریقه ده هغې ته سپک کتل آها دا پیغمبر پورې ټوکې کول دي دا د پیغمبر سنت ته سپک کتل دا ډېر بې جرم ډېر خطرناک شی الله پاک یو ځل نه په قرآن شریف کې بار بار وایي اطیعوا الله و اطیعوا الرسول دا الله تابعداري وکړه دا الله د رسول تابعداري او بل الله فرمایي ولکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله والیوم که د خدای د ملاقات امید لري که د خدای د رحم امید لري او که د قیامت ورځ منې چې خدای به رانه تپوس کې الله سره به ملاقات کېږي نو ما دله خشته نمونه رالیږلی د حضور پاک په شکل کې هغې نمونې سره ځان برابر د هغې نمونې سنتو ته سپک کتل ډېر لوی جرم دی زمانو بهر کې آینده جمعه کې به راته څه لږې خبرې په دې نورې مکم انشاءالله خو زمانو حضور پاک سره چې مینه ساتو د پیغمبر ټولې طریقې به مونږ ځان له د کامیابۍ طریقې ګڼو بس دا لنډه خبره شو مونږ وایو چې حضور پاک د دې شکل په شان شکل زه جوړ کوم جامه د هغې په شان کوه نن چې نو څه ګناه نشته هېڅ ګناه پکې نشته خو زه وایم چې نه زما جامه دې هم د هغه د جامې تر شان زما خوی اخلاق دې هم د هغه په شان دي هغه چې کوم منځونه کړي دي کوم ځای کې کړي دي په کار دي چې زه مقصې وکړم چې زه د پیغمبر په شان ځان کم او د هغې اتباع وکړم ما سره به الله مینه وکړي او ماله به الله کامیابي